د لوړو زده کړو سرپرست وزیر د دیني جامعاتو او تخصصاتو لپاره له ګمارل کېدونکو استادانو د عملی ازموینې بهیر له نږدې وڅاره. دغه ازموینه چې د لوړو زده کړو وزارت د غونډو په تالار کې برابره او د قرآن کریم په مبارکو آیاتونو سره پیل شوه، له یو شمېر هغه استادانو څخه چې تحریري او تقریري ازموینې وړاندې ترسره شوې وې عملی تدریس یا ډیمو واخیستل شوه. د یادې ازموینې د پیل پر مهال د لوړو زده کړو وزارت د تحصیلي نصاب رئیس عبدالرؤف فرحي د ازموینې اجنډا تشریح او معلومات وړاندې کړل. نوموړي زیاته کړه، استادانو ته به د هیئت منصفه له لوري د استاد تدریس طریقې ته په کتلو پر موضوع د حاکمیت او ورته نورو مهمو خبرو ته په پام سره نمرې ورکول کیږي او بریالي کسان به د استادانو په توګه ګمارل کیږي. همدارنګه راغلو استادانو په خپل وار سره په یوه موضوع خپله ډیمو وړاندې کړه. دغه راز د لوړو زده کړو سرپرست وزیر الحاج مولوي عبدالباقي حقانی د ازموینې بهیر له نږدې وڅاره او د دوی له ډلې ټاکل کېدونکي استادان خپلو مسؤلیتونو ته متوجه کړل او ترې وغوښتل چې محصلین باید د اوسني وخت تقاضا سره سم په دیني او عصري زده کړو وروزي.